د پلار زړه. کله چې پلار در باندې په غوسه کیږي ته پرې ګران یې، کله چې په تا فشار راوړي ستا خیر غواړي، کله چې هغه غلی وي ستا د راتلونکي په اړه به فکر کوي، کله چې ستا د نیکمرغۍ لپاره لګښت کوي، پوه شه چې خپل ځان د ژوند له خوږو بیخي بې برخې کوي. کله چې خاندې پوه شه چې تا خوشحاله کړی دی، کله چې هغه په قهر وینې پوه شه چې ته یې نصیحت نه منې، کله چې په ځان پسې د خونې دروازه بندوي پوه شه چې هغه ژاړي، کله چې له هغه سره خبرې کوي او پر هغه خپل غږ لوړوي پوه شه چې هغه وژنې، کله چې ځان سرګردانه او له لاسه وتلی احساسوي پوه شه چې هغه له تا ناراضه او خواشینی دی، کله چې ولوېد وفات شو او نورې له تا سره خبرې نه شوی کولی پوه شه چې یوه لویه تکیه دې له لاسه ورکړه. ځکه خو نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي انت و مالک لابیک، ته او ستا مال هر څه ستا د پلار دی. او بله دا چې د پلار احترام کوه چې ستا اولاد ستا احترام وکړي، د پلار حکم منه تر څو خوشحاله اوسي، د پلار سختي برداشت کوه تر څو باکماله جوړ شي، د پلار خبرې په غور سره اوره تر څو الله جل جلاله تا په دنیا کې لوړ کړي، د پلار په مقابل کې په تیزۍ خبره مه کوه کنې الله جل جلاله به تا رسوا او ښکته کړي، د پلار په مخ کې نظر ښکته ساته تر څو الله جل جلاله تا په دنیا کې سرلوړی کړي. پلار یو مقدس محافظ دی کوم چې ټول ژوندون د کورنۍ نګراني کوي. یو پلار کولی شي چې د 7 او یا زیاتو زامنو او لورګانو حفاظت وکړي او ویې ساتي، لیکن ویه له دې څخه زیات زامن او لورګانې نشي کولی چې د یو پلار حفاظت وکړي. ګرانو دوستانو، راځئ چې پلار ته ډالۍ د همت بدري صاحب یو شعر واورو. پلاره بې امسایه مه غورځېږمه، پلاره بې امسایه مه غورځېږمه، پلاره لاس دې راکړه چې ډارېږمه، پلاره ستا تر سیوري لاندې ناست یمه، پلاره لرې نشې چې سوځېږمه، پلاره بې اسرې مې چېرته پرېنږدې، پلاره بې له تا نه زه خوارېږمه، پلاره زه که څومره ستر سړی شمه، پلاره زه له تا نه قربانېږمه، پلاره په دعا دې پسرلی شومه، پلاره بې دعا دې خزانېږمه، پلاره خدای دې دواړه دنیا رونې کړه، پلاره زه دې شمه یم بلېږمه، پلاره په دعا دې پسرلی شومه، پلاره بې دعا دې خزانېږمه، پلاره خدای دې دواړه دنیا رونې کړه، پلاره زه دې شمه یم بلېږمه، پلاره له دوزخ درته امان غواړم، پلاره له جنت درته تېرېږمه، پلاره ستا همت یمه له تا نظر، پلاره هر ساعت درته زارېږمه، پلاره هر ساعت درته زارېږمه، پلاره خدای دې دواړه دنیا رونې کړه، پلاره زه دې شمه یم بلېږمه، پلاره له دوزخ درته امان غواړم، پلاره له جنت درته تېرېږمه، پلاره ستا همت یمه له تا نظر، پلاره هر ساعت درته زارېږمه، پلاره هر ساعت درته زارېږمه.